رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، معافی غواړه رحمتونه راوریږي، معافی غواړه رحمتونه راوریږي، رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، معافی غواړه رحمتونه راوریږي، معافی غواړه رحمتونه راوریږي، د الله د کرم داسې خزانې دي، د الله د کرم داسې خزانې دي، د الله د کرم تاسې خزانې دي، د الله د کرم تاسې خزانې دي، چې پاور پرنا کمی ګل زیاتې گے، معافی غواړه رحمت نارا رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، معافی غواړه رحمتونه راوریږي، معافی غواړه رحمتونه راوریږي، سوال کواد سوال کولو عادت جوړ کړه، سوال کوا د سوال کبلو عادت جوړ کړه، سوال کوا د سوال کبلو عادت جوړ کړه، سوال کوا د سوال کبلو عادت جوړ کړه، پکل ل سوال کوون کې خوشاله گی، معافی غواړه رحمت نارا رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، معافی غواړه رحمتونه راوریږي، معافی غواړه رحمتونه راوریږي، تا ګنا تر رحمت نه زیات رحمت نہ زیادن دا، ستا گنا در رحمت نہ زیادن دا، ستا گنا در رحمت نہ زیادن دا، دا اللہ رحمت بچا ہنا کمی گی، معافی غواڑا رحمت نارا رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، معافی غواړه رحمتونه راوریږي، معافی غواړه رحمتونه راوریږي، چې در بل رحمتونو محروم شي، چی درب لرحمت نو محروم نشی، چی درب لرحمت نو محروم نشی، چی درب لرحمت نو محروم نشی، چی محروم شی هغه ټول عمر ژړې گی، معافی غواړه رحمت نارا ورې رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، رمضان مبارک میاشت نه تیریږي، ما
په بار رحمت ناراوري گی ما په بار رحمت ناراوري گی اب سرتا تا نصیحت کموایم زانتا اب سرتا تا نصیحت کموایم زانتا اب سرتا تا نصیحت کموایم زانتا سارتا تا نصیحت کموایم زانتا چې هم درد وی هغه تل په بل درد دیږي ما وی غواړ رحمت ناراوريږي ما وی غواړ رحمت ناراوريږي رمضان مبارک میاشت نن تیریږي رمضان مبارک میاشت نن تیریږي معافی غواړ رحمت ناراوريږي معافی غواړ رحمت ناراوريږي دا نظم په اواز د ابصار مروت او د هغه بچي محمود شاه د ابصار استودیو مسلم باغنا تاسو په خدمت کې وړاندې کوي کلام د ابصار مروت فون نمبر 0310 6655 4444 والسلام